برنا باندې مین خو تیرو نه نه یریګم زخ پیمان په شي شي او بل او غالي بس بنگړي بل بس هدا آسیا فرمایش بنگړي د آسیا فرمایش د بنگړو نه بخلاص شو که سودا کیږي کنه کیږي د بنگړي باید وشي ها فوتبال کو ګیزو صحیح ده فوتبال کې ما سره او ته فوتبال خوزم په مخزما کوتري ګ مور کېګم چې ترنګ په جان ورشم یو رنگین د ګډه تال شم رنگا رنگ رنگین جمال کې سپین شم شم دړېګم چت مستوب میں فل کے پساتی او پجام ورشم لیونے شانی خمار شم بخونو کی خوری جهان تیار تیار شی ورشی تندر شی عذاب شی زپختون دا پختو غرشم نه یریگم نه نڑیگم چه دا علم پو جهان کی دو خیار و خواک کینم هم هغوی پوری خنداکڑم هم پزان پوری خندیگم بفکرو نو لیونیشم بلٹون لٹون شم ستڑی خیر داغی لراغلم نپوهیگم نپوهیگم خوز زما تل روان یم پا مخا یم مقام تا ور روان پرن تو خم وم ننگل یم سبا بیا بخور کیگم زد باد یا و چپیم پسارا پا باختی ریگم کل باد کل باران شی کلور کې اوس وزیګم خوز زم په مخزما کوترې ګ مور کېګم چې د رنگ په جان ورشم یو رنگین د ګډه تال شم رنگا رنگ رنگین جمال کې سپین شم شم دړېګم چې د مستو په محفل کې پساتی او په جام ورشم لیونے شانی خمار شم بخونو کی خوریدم چه جہان تیار تیار شی ورشی تندر شی عذاب شی زپختون دا پختو غرشم نه یریگم نه نڑیگم چه دا علم پو جهان کی دو خیار و خواک کینم هم هغوی پوری خنداکڑم هم پزان پوری خندیگم بفکرو نو لیونیشم بلٹون لٹون شم ستڑی خو اخیر دا غیل راغلم نه پوهیگم نه پوهیگم خوز زما تل روان یم پا مخا یو مقام تا ور روان یم یو مقام تا برسیگم چه پلارا کی سراغل کتیارا وی کرنا سرنا کی یم خوشالا وی جواندون تی روی ده زان لپارا هر سو جوان هاگه ده چه ده بل خدمت کی دیر شد بس دا غربت چې ګورو دا ناچاري چې ګورو او د خپل هیوادوالو ډیر درد دی بینندې عزیز یا مادرې خدا کې می وینم دا کدام حالت سیار خفه میشم عین جګر ما خون میشم خداون رحم کړه سرما شما مسلمانان خپل گی بل خصوصا افغانان دا سیاسي د پاره مونږ ډیر خسته کور جوړ کو ډیر منظم کو په ترتیب کو هغه کاکای ته راوخسته وسی زما خور از ما خورینه از ما اسیا بچین چه دیتا اخبر لیور لان دیو سیگی بل لیوری یا دو لیورونه چه او لیوری دیسا رو سیگی لان دیو سیگی بل لیوری برخ ادت اخبر کوتا ورکنه
خصو بوكو الله دي رحم وجود دا زدی بیچارگانو ژوند چی ګورم زندگی ګورم انا ډیر دردیګم علی ترشه مچه دا بیچاره هم کلاسی ما ده بیچاره وینه کمیږي دې اساسی لار سره دې په سیر ډیرې دا چې کوچنی شته چې کلاسی ما تکلیف کوي راځي دې ته پاره د حل لار وسنجو نو سبو الله دې رحم وکړي خوري زمنګ خوري دین په دنیا او انا دې په ژوند او په ایمان خوشاله کا دغه سودا تا پر من حق دی خیر است الله پاک دې تاسو ته عمرونه او عزتونه درکړي او الله پاک دې ډیر خو کې ورسره څوک چې دا رقم مرستې کوي غریبانو سره الله تعالی دې ډیر خو ورسره بس خوشاله اوسې خوري دا په تا باندې انسان نه کوي انسان به ته پر من غوکي دا ستا حق دی بل پر ټوړو باندې حق لګې کړې علي کله بس آسیا ما ته ورا کی ګادر کړې چې آسیا وګړې د سرور ته ها ورانه باندې کی خبرې بیا هم وایم ژوندون تیروي د ځان لپاره هر څه ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې دی د دې باندې موږ احسان نه کوو احسان باید دی پر موږ وکړي دا د نن ورځې خبرونه د کورنۍ سره تر بلې خبرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم ښه وخت دلا پامان یو مقام ته ور روان یم یو مقام ته ورسی